د برکتونو نه ډک دی د خیر او برکتونو سے د دې په یو حرف باندې الله لس نیکی ورکوي بلکې د تمام ذکرونو نه د تمام اذکارونه د هر څه نه د دې فضیلت ډېر دی بے انتہا دے لکہ یہ حدیث راضی دا ابی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یقول الرب تبارک و تعالی کہ رب العالمین فرمائی من شغلہ القرآن چالا چھ مشغول کو قرآن ان ذکری و مسئلتی زما د یاداشنا د سوالوننا چھ مان سوالونو کی دے ذکر و اسکار تا ندے ازگار ذکر دے قرآن سر لگیا دے دے تلاوت کئی دے ترجمہ کئی پدیغان پوئی دا یادئی وی اعطیتو افضل ما اعطی السائلین ورکی دلرا غورا دا آغا چانا چاگا سوال کون کی سکیو غواړي دا ټول دعاګانو غوښتونکو نه دا ذاکرینو نه دل به غوړه غوښته ورکی ولی دا د کلام برکت ته دا د قرآن برکت ته او بیا الله پیغمبر فرمایي چې رب العالمین وی فضل کلام الله علی سائر الکلام فضیلت دا کلام دا اللہ پٹولو کلامنو باندے کا فضل اللہ علی خلقی لکر اللہ فضیلت چپ مخلوق باندے دے سورہ برکت والا کتاب دے دا تمامی دنیا پا کتابنو پا خبرو پا کلامنو باندے دا اللہ دا کتاب فضیلت تاسی دے لکا دا اللہ فضیلت چپ مخلوق باندے رواہ الترمیزی والدارمی او کما قال علیہم السلام دمرلوی دا برکت والا سرے کدی سر ازاسو یو زیوالے اوشو زمونگو استاسو نمون کی با نور نلا نور ټول عبادتونو کی با مخونوی لذت پئی او دا قرآن سر مشغولتیا دادا سی یو عبادت تے چی پا دنیا کی یو عبادت ہم دی سر برابر ہو تاسو یاد ہو ساتے ابا ذر رضی اللہ تعالی عنہ تا دا اللہ پیغمبر فرمائی ابا ذر تسوئی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورطوری یا ابا ذر اید اللہ پیغمبر ورطوئی یا ابا ذر اے ابو ذرا سوئی ورطا اے ابو ذرا لأن تغدوا دا چت سحر لارشے لأن تغدوا فتعلم آیتا من کتاب اللہ ابا ذر ستا سحر رات للجمعات تا استاذ تا ناس تا کل فتعلم آیتا من کتاب اللہ
از د کول د یو آیات د کتاب د الله نا سنا شکر دې چې داسې ویلې فتعلم آیه من کتاب الله کدا کتاب الله نه ویلې کنه فتعلم ویلې نو سکولیانو او کالجیانو په سکولونو لیکلو چې وګوره فتعلم ویلې تعلیم ویلې و استاد انګریزي کتاب تعلیم نه چې سار دې بسته ماشوم له په مخه کړی او روان کړی دی اخو هنر دې ځان ته وشي دلته مراد فتعلم علی ټول سکولونو ولدانې کې خیرکم من تعلم القرآن والله په سکولونو لیکي تاسو کې غوړه هغه سره تعلیم حاصل کړي دا تعلیم ته نه مراد مړ په آرام کې نه دا ته مراد اللہ اے دا اللہ پیغمبر ہوئی فتعلم آیتا من کتاب اللہ از دیکھو یو آیات دا کتاب دا اللہ تعالیٰ کتاب اللہ پی جنے کنے وہ آئی رہتا کنے ستو ہوئی کتاب اللہ څه ته وایي قرآن ته وایي که نه یاره څه ته وایي قرآن کریم ته وایي څوک خو وایي نه هسې هرېږئ وې فتعلم اذ دیکو آیتا من کتاب اللہ یو آیات دا کتاب دا اللہ نا خیر لکا من ان تصلی مئت رکعت دا دا یو آیات از دا کل سحری وقتی ابازر چاہتا ہوئی ابازر پیجنی صحابی دے دا اللہ دا پیغمبر سے ملگرے دے اغتا ہوئی ابازر دا یو آیات از دا کول دا غور دی تالرا دا دین چی تسل رکاتا مذر نفلو کی دا سینی دی وی چې سل رکعات سره برابر دي د سل رکعات نفل نه غوړه ده بعد تاسو شیخان میخان ګوري دا ځان نه چې شیخانی جوړ کړي کنه ناسه بیا نفل کوي یا بنه کې دلته درس چالو دی براشي الله اکبر نیت پوتړي کتری وری کنه وری کتری درس په چالو دی با دا الله بندا ته چا دومره په مسله نه پوي کړي چې استاد دی نفلنا دا یو آیات اوریدل دا سدی تو بدو رکاتا کې نو سبکی پیغمبر ہوئی اے خیر لکا من ان تصلی مئت رکعت دا حدیث کے بیا گوری کنا خلق ہوئی چی دا دے ځان نه لګیا دی نو فضائل اعمال بیا راواړو یو فضائل قرآن کی 69 نمبر صفحه باندې نومبه حدیث دی 69 نمبر صفحه باندې په فضائل قرآن کې شیخ زکریا رحمت الله علیه ذکر کړی دی ښا نو بیا چې دا واوري کنه نو بیا به درس کیږي ته به نفل ته نو درېږي یا به ته قرآن ته کېني خو بس مونږ سه توتی چغیږو عمل پې نشته خیر لک من ان تصلی مئت رکعت غربوی تعالی را د دې چې سل رکعت نفلو کې به بل خبر اوري ولا ان تغدوا دا چې سحر لاړ شي استاذ تکینی فتعلم ازدکی بابا من العلم یو باب د علم مونږ چې سورۃ شروع کوو دا سورۃ په دومره بابونو باندې
اول باب د اول آیات نواله تر 50 پوری، دیم آیات تر اویایم آیات پوری، او دریم باب در یوش پیتم پوری. جدا ذکر او کتا سو باب ګورئ کنه نو سار راشي دی جمعات تا د حدیثو کتابونه ویلې کیږي. ناول کتاب چالو شي، په کتاب کې بیا باب چالو شي، په باب کې بیا فصل چالو شي، بیا فصل اول، فصل ثانی، فصل ثالث، په یو باب کې بیا درې فصل یې. مونږ خو صرف دا اورېدلي وي چې کیناسته او بس 10 کې فرض ذکر کنه دا یو باب دی، او غسل کې به 3 فرض ذکر، نو دا د زر کا دا سه آسان کار نه دی. باب صدا سے نہیں گوڑے ماتے او چروٹائی بخوری استاد خبریں با خوری دا سے پال آسان ہے جب باب یادے دے خواری بسوا فتعلم بابا من العلم از دیکھو یو باب دا علمنا عمل بھی او لم يعمل بھی. سوچ کوئی خلق سوچ کوئی سمرا برکت والا کتاب لخوی واورکن انعام. یو باب دیز دکو زنویم گورے زنویم د دوارو جہانو سردار امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی از دکڑو عمل به او لم يعمل به. عمل دی پشتا یا نشتا صرف دیز دا کولو خیر من ان تصلی 1000 رکات دا 1000 رکات نفل نہیں زیاد ثواب دے. سپوئی شوئی کرنے دا قرآن پا برکت. 1000 رکات بسوک کئی تا سوک معلوم شتا پر اکلی کی 1000 رکات نفل لردے کئی. دا علم دمر علیہ صاحب دے دا قرآن دے ازدکڑے خلق کوئی دے فلان کی پی عمل نشتوئے دے ازدکڑیم دمر ثواب دے. تو خو ازدکڑ اولو کا کنا تے خو راخلی نوی مڑا علم دیر شو ہے کم دیر شو تلا شاعتان ازی حسوس سیزن اورم تالا صدر تالا خو خپل پیغمبرم تا نپیجنی مڑا نا دا خپل پیغمبر بچی پیجنی نین وسی پیجنی تسنگ ویجدر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیم نین وسی پیجنی نین وسی پیجنی تو علم دیر شو. تالا دا تپوس کوم غسل کی سوپر ازی بیا بای دا غشان زیر مخنی ولی کمی درتاوی اللہم انہو آیا اسی دا خلق و علم دیر شو. نیزت تپوسو گیا سورکا ماسوتن سورکا تی سوٹا کی سوٹی اچھالا پتن اللہ ماشاءاللہ علم وی دیر شو. عمل ہوئی پکار عمل پسو کی عمل ہو کی پس دا خواسی خلق چگی و باسی با یو خبریز دکڑی ہوئی علم دیر شو. او چې تکینی د علم کتابو او دی علم کتابونو کی دومره علم او دادا خبریم پکی حالا کوئی دی چې کینی صرف دو دست دا کتاب الطهارت د پاکی مسئلے شروع شي کنا او دی ولکینی کنا سړی ځان تیرانی او که زنانو مسئلے وی زنانه اوري وی دا مسئلے دا پکی کم دین راغلی وی دا مسئلے پکی لا څنګه وی تاسو اوري دی ته خو اتی په وخت کې ودی علم خلوی دریاب دی تا خود اخپل پاکی دا مسئلون هم دی خبر. اللہ ازدکڑے دمرلوی ثواب دا ازدکڑے صرف زنویم دا اللہ پیغمبروی عمل دشتا یا نشتا خود صرف یو باب چرے زدکو نو خیر من ان تصلیا 1000 رکعات دا تعالی د 1000 رکعاتو نفلنا غور ثواب دے. پرز دا قیامت دا ټول نړمبه تپوس پر سکیږي د منځ یو هم شعر کنه تاسو باوري منځ د دین ستن ده منځ د دین رکن دی په بدن کې دا سه لکه اثر چې څنګه سره دین کې دا منځ دا سي لري خو لیکن د قران شان او د قران تلاوت دا د مزغنت عبادت نم سیوا ثواب اسی والا برکتی کتاب نه ویلے دا خو برکت والا کتاب دے خو چا پہ جندل نه دے. کم کور کې چې د دې قران کریم نا صرف سورہ بقرہ لسته شي
ناغ کورت شیطان نشی دن کېدے اکورتا شیطان نشی دن کېدے دمرا برکت والا کتاب دمرا خیر والا کتاب دے ارے دمرا برکت والا کتاب دے دمرا برکت والا کتاب دے چھپ دی کتاب سر سڑے دا اللہ اہل جوڑی گی دا چا اہل جوڑی گی اللہ لگ مصر ہوائی نو دبرتویم انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی ان للہ اہلین من الناس یقیناً دا اللہ دا پارا بعد خاص خلق دی دا کور خلق دی قالوا من هم یا رسول اللہ تپوس کئی صحابہ یا رسول اللہ دا کم خلق دی چرا اللہ خاص خلق دی قال اہل القرآن هم اہل اللہ وخاصته اے اللہ پیغمبر فرمائل هم اہل القرآن دا اہل دا قرآن والدی هم اہل اللہ دا دا اللہ اہل وخاصته او دا دا اللہ خصوصی خلق دے سدے اے بندگان پری رئی زمکی والا خلق پری رئی کدی دا تسپک گوری زمکی والا خلق پری رئی دا دی زمانی دا بوداگان و دا ازوانان پری رئی دا دی زمانی دا خلق اللہ تزان نزدی کئی پری رئی خلق بخبری کئی تا قرآن تزان نزدی کا چرا اللہ پا خاص و خلقو کی نو چرا اللہ خاص شکنا نو بیا پری دا چی سوک دشمنی کئی اللہ سرب کئی اے دمرا برکتی کتاب دے تاپے دا اللہ خصوصی بندگانوں کی وردن نہ کئی دمرا برکت والا کتاب دے و حدیث در تبلوے ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لے مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ نراجم کی گیو قوم پیو کور دا کورنو دا اللہ کے صدا پارے یتلون کتاب اللہ للی دا اللہ کتاب ویتدارسونہو بینہم دے درس کئی پخپل میس کے لکے بانگوئے لے شو مونگ ٹول را جمع شویو استاجی درس کئی تاسے ہو رہی وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ دے درس و تدریس کئی پخپل میس کے وے برکت گورد کتاب شان گورد دے کتاب اِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ دغا قرآن والو بانے سرا نازلی گی بعد شیطان چراش یقینی نو اگا بانے تنگی گی اگا بانے سکینہ نہیں اتنگ وچی دی سکینی نا بسنگ تختم بار باغ عذاب چرا نازلی چہل بسنگ زم اول رازی نا چراشی تنگی گم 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 کئی کنے یو بلسر تنگی کنے اے قرآن والا سوئے کل چراشی کینی خدا اللہ کور کے الا نزلت علیہم السکینہ فدیوانی سکینہ نازلی گی اللہ دا طرفنا دویم خبرہ وغشیتہم الرحمہ اے دوی پٹی اللہ پخپل رحمت کے دا انعام بل سے ملاوی گی دا کور کی ملاوی گی بیٹک کے ملاوی گی دکان کے ملاوی گی شرمنا دا قرآن شان دے دا قرآن برکت دے خیر دے چل اخپل ارام نازل لے اخپل رحمت دربانے سکی آغا نازل لے وحفتهم الملائکہ دغا خلق نگیرام ملائکہ چاہی اے دا اسمانون ملائک را کزیگی دغا قرآن والا سرخوا کی کینی
دغه مجلس والا سره خوا کی کینی غیر چاپیر ملائک ناس دی اغیم دی کتاب ترازی ایو بل خبر اوروی وذکرهم الله فی من عنده دا کم چی قرآن تناستی قرآن تراغلی پنیت دا اوریدو راغلی اللہ اکبر رب العالمین دا دی یاداش دا غور سرچ مقرب فرشتی دا غی پا مخ کی دا دی یادگیر نکی اغی توئی او ملائکو تاسو انسانان مپیدا کوا دی بوینی توئی دی بیو بلبانی ظلم کئی راشو گورا زما بدنگان زما کتاب کو لوکڑے رے زما کتاب اور دو تراغلیو ناستی چرتا ناستی او سوک چراغلی وی پدینیت اللہ دی دمونگ نیتو نسم کی او اللہ دی مونگ تمخا کی دی خپل کتاب طرف تا ارسط دمون مخه پټو ته دمون مخه دنیا ته دمون مخه چې کوم طرف لګوره څومره منډې تړلې وو د الله دی کتاب طرف ته دمون مخه نشتا پر سپینه ګیره مونږ پټی ته ځو او ګوډو نه کو سس نه کو ځان مو وجلو خدای الله کتاب طرف ته ناراضو خو خلک موجب استا خار سمانه پویګو قران مویل خودی طرف ته دمون توجه نشته د الله نه سوال کوي الله زمون توجه دی طرف ته پیدا کی دا کرے نن شپه کې بس مړ شو او یې بسار به جنازې لس بجې دا پټیم پاتې دا رټم پاتې دا کورم پد چا بشینو ځان مې سي پستړې کو سار اعلان شو چې پلان کې کاکا مړ دی دا ټول دنیا دې ستاش ته چل ځان مو وجو تر ما خامه پوری تر ما سوتنه پوری حلال او حرام نه ګورو ځان مو وجلو کنه او کسار اعلان وشي چې پلان کې حاجی صاحب وفات شوی پلان کې کاکا وفات شوی لس بجې بسر سپاتی د دې وجې د الله په دربار کې سوالونه ربا دنیا خورا نډیر کارونه دنیا طرف له مخه الله دې خپل دین طرف لم مخه کی الله موږ سره د قبر او د آخرت غمم لک پیدا کی الله دې خپل کتاب لم لک کینه الله دې خپل کتاب طرف ته لګ توجه موږ ترا نصیب کی الله زموږ دا بچیم دې طرف ته توجه نصیب کی اېدا سمرا عذابونه چې روان دي دې وجه دادا چې موږ د قران او سنت نه لري په دې ملک ګورا یو طرف له خانه جنگی دا بل طرف له سیلابونه دي ما ته خبرم نه روغ کلی یوړ روغ کلی یوړ او خلق لګیالي زنده‌باد او منده‌باد او سیاسيان لګیالي او ټول ملک په تباہی طرف لاغي غټه وجدار دومره عذابونه تاسو ګورئ زناور پر سین ډک روان دي دا ولي روان صحیح سے حلال کړي ساروي دي پچاړه به حلال کې ساتھ یوزي خو بس خورينا دا د الله عذاب دی مخې درته پروت ته خورينا غرزه سینتا کندله غرزه دا د الله عذاب دی ګور ورته اگر سره باندې رست رضا بنديږي سختی را باندې راځي دا غي غټه وجدادا چې موږ د الله کتاب نه لريو الله رب العزت دې موږ خپل کتاب طرف ته توجه پیدا کی یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام برحمتک استغیث اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره بعضی بیماران دی دعاګانې ورته کوي چې رب العالمین ورته شفاء کامله عاجله مستمره روغ صحت ور نصیب کی څومره انسانان دی زناور دی په کورونو هسپتالونو کې دلته دی بهر دی الله د تمام بیمارانو ته شفاء کامله عاجله ور نصیب کی الله روغ صحت ورته ور نصیب کی څومره پریشان حال مسلمانان دی سیلابون والی در پدر دی او حالات دی علاقو ولا کتلی چې حالات دی د قیامت حالات په انسانانو باندې یا رب دا خلق حامی او ناصر شي الله دا غي مدد او نصرت وکي الله دا غي مدد او نصرت وکي الله د نور عذابونو پریشانونو موږ په امن او امان کې الله د قهر او د غضب د فیصلو نه بچو ساتي الله د خپل رحم فیصله په موږ باندې راولي
الله په دې ملک امن راولي الله څوک چې د ملک امن خرابوي الله غ نصف نابود کی الله څوک چې په دې ملک خانه جنگي جوړي شر او فساد جوړي الله غ خلق نصف نابود کی الله د دې ملک حفاظت وکي الله څوک چې د دې ملک په حقيقي معنو کې حفاظت کوي الله راغي حفاظت وکي الله راغي حفاظت وکي الله زموږ د مدارس او د جماعتونو د علماء حفاظت وکي الله د عوام حفاظت وکي الله موږ د هر قسم شرونو آفتونو مصیبتونو په امن او امان کې الله زموږ د ټولو د کورونو حیا او پردو ساتي الله زموږ د ټولو د کورونو حیا او پردو ساتي الله موږ باندې دنیا او آخرت کې پردې واچي الله موږ باندې دنیا او آخرت کې پردې واچي الله موږ باندې دنیا او آخرت کې پردې واچي الله آخر وخت کې مدا کلمه را نصیب کړي چې لا اله الا الله